بس وہ بکینا سیوٹر چڑھا کر دیتے جو کچھ بولتا کہ 100 روپے رقم یہ نہیں 100 روپے کو 500 روپے رقم میں آتا ہو کہتا ویدا کو زیادی نہیں میں یا خسم زیادی نہیں لوٹ نو آس بولن ورکو وی تم چی چوک سوی اغور که میں دلتا تماوی چکارا که اس چنور کو خود پولی مکان پردون دی تا تمانیش پیسو سر کرا که دی کی چه شرم دی دی مزدوری کی ازر مزدوری پا پانی زمو سر دی کی شرم کم خبر دا کرا که سر نسل پا سر که بیاولا شل ورکا دا دی خیلی مزدورلا مزدوری زیادتا ورکا خو کرا خو کم سر کنا اجرت مجهول دی عمل مجهول دی ننسے کی اتفاق دا امو اباح الشرک او غراوکری مجتہدو پیغمبر اسلامی توثیق کرے دے صحیح نمو خو خبر پکی بلوم دا دغم کمی زیادی عرف کی کمی زیادی نصاب خلق چیزر چکار نکوزو پکی غرب بولتا نیم تلی او دو پکی تا غرب بولتا هم تلو ما چې غوړو خو ما زړه خو دې زما ورسو یو لس 15 میټر لري یو غاخونه پوڅو نو زړه نه شو خو دې به کته ډېر وخت تیر کړل دا عمره کمې زیاتې عرف کې څوک نه حسابي اپ اجرت کې کمې زیاتې په غیب سینه بوزي نو دا دغه مسله څرګنده شو عرف حکم دی عرف کې چې کم کمی زیاتې ته کمې زیاتې ویل کېده نو پاغي باندې فرق په اجرت کې راځي چې کم کمی زیاتی ته نه ویل کېده پاغي باندې اجرت فرق کې اجرت کې نه راځي نو دغلته د شرک معنا څه ده حصداري او شریکت په کار کې په مزدورۍ کې او بیا شرکت په اجرت د مزدورۍ کې دا روا ده یو شرک دی د عقیدې په مرضونو کې بدتر مرض شرک دے دا عقیدی شرک مانا دا اللہ سر دا اللہ پا صفت کی دا اللہ پا حق خاص کی مخلوق ہر چوک چی موڑیو کو جوندے شریکول دیتو شرک دا اللہ سر حصہ جوڑو مطلب دا دے قرآن چی دا دی مرض سو مسپکا ویلی دا نو دا بل مرضی نه دی ویلی آغا مرضونا چی اللہ چری نمعاف کی سوچ چی باندر آغینا واپس شے نہیں ایمانی نہیں صحیح کرے نہیں معاف کی آغا کفر اور شرک دے دو کفر مانا راضی پٹول اصل الکفر والغفر السطر ابن قتیبوی دا سنو عالمان دا کفر او دا غفر مانا اصل کی پٹول توی پنا کول نو کفر یعنی حق رستو کول پٹول او باطل مخطا کول او سرگم دول کافر زمیدار توی ذکر تخم دانا د بوٹی زیلی دا پٹی زمکی کی پناکی کما صلی غیس اعجب الکفار نباتو مثال دا باران دے چوری گی ازمک کی زرغنی پیدا شی اعجب الکفار نباتو خوشحال کی زمیدار زرغن دا باران دا کافر جمع دا کافر مزارع تیل دی زمیدار تا اعجب الکفار من اعجب الزراع سورہ حدید کی حتی اذا القت یدن فی کافر واجن عورات الصغور ظلامها تردی چنور لاس شپیت واچو فی کافر فی اللیل شپیت کافر دکی ولی چشپا ساتر رفنی رولی جعلنا اللیل لباسا پرددا القت یدن فی کافر القت الشمس یده فی اللیل شپیت دن نشو
روان ځایونو کې نو هغه پناه شو. نو د کفر معنا پټول پناه کول او تیار کول دي. الشرک معنا برخه جوړول دوه کې فرق دی. شرک خاص تے اخص تے، کفر اعم دے. یعنی ہر شرک کفر دے، ہر کفر شرک نہ دے. انکار د قیامت نہ کول کفر دے، شرک نہ دے. انکار د پیغمبر نہ کول ہر پیغمبر کی کفر دے، شرک نہ دے. انکار د کتاب نہ کول ہر کتاب سماوی چی. یاد قرآن دیو حکم نہ انکار کول، استغفاف کول، استہزاء کول کفر دے، شرک نہ دے. دا شانت انکار دیو پیغمبر نہ کول کفر دے، شرک نہ دے. دا اللہ سره مخلوق کې د چا حصہ جوړول شرک دی او کفر هم دی. دا الله حق پټ کو او بل سره گاډي راکو. حکم د دوه یو دی، بخنه نشتی چې څو ایمان نه وکړي نه ابدي دوزخی دی، همیشه له دوزخی دی. شفاعت اور شفاعت تو ان کو نشتی، ہمیشہ اللہ پر عذاب کی دے. مال وینا عصمت دائی توئی دے ترسو چې د مسلمان په صلح کې نه یا مسلمان شوی نه. مسلمان شو محفوظ شو، د مسلمان صلح کې راغی جوړ سره کوم معاهده بیا محفوظ دي او جهنمی دی همیشه ده. نو کفر اعم مطلقا او شرک اخص مطلقا. قرآن د دې دوه ډیره بده ویل ده. سورۃ لقمان کې د لقمان حکیم الدنیا خپل زوی ته نصایح او خون نقل کړی دي. نو خپل زوی ته دا خون هم کوي، یا بنیا لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم. بچی میں دا اللہ سره ته صدار نکی، شریک نکی. یقیناً دا اللہ سره چاہے سجول دیر لئے زیادی دا. دا عیسیٰ علیہ السلام تقریر قرآن نقل کرے دے. سورۃ مائدہ تقریر داغا نقل کرے شپگیم سپاری آخر. نو قرآن داوی عیسیٰ علیہ السلام ویلیو یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی و ربکم. اللہ زمام رب دے، استاسم رب دے. نو داغا عبادتو کئی انہو مشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ. وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی و ربکم انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنة ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. آیت نمبر 2. عیسیٰ علیہ السلام ویلی تقریر کے خلق ہوتا ہے، اے یعقوب اولادا عبادتو کئی ایک یود اللہ چیزماؤم رب دیستاسوم. داولی ذکر چکر دبل عبادتو کئی نو شرک دے. چاچی سجو اقرد چا شرک کر اللہ سر حرط چی یقینیتاً قسم پا اللہ سوگان کم حرم اللہ علیہ الجنہ بنکری دی ددو اللہ الجنت اطل الجنتا
جنت تطلو حرام دی من دی من کری دی اللہ ومأواه النار نو که جنت تلانو نو بل دیتا براشی کنا یو بل دی نشتے زید گرد دی جہنم وما للظالمین من انصار سوک با اخلاص کی نشتے دی ظالمان نا سوک مددگار شفاعتم نشتے ابدی جہنمی من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار سورۃ حج کی وئی چدا اللہ سر سوک شریک رہ فکأنما خر من السماء فتخطفه الطير او تهوی به الریح فی مکان سحیق کیا چدا اللہ سر سوک شریک کر دمر روی ظلم کو آیت نمبر 31 یودیس ولسم سپارہ سورہ حج ومن یشرک باللہ فکأنما خر من السماء فتخطفه الطير او تهوی به الریح فی مکان سحیق چاچ چوک لے صدار کرد اللہ سرا پیو صفت کے صفت روائی دمر روی جرموں کو لکه چوک ورده دیده اسماننا دا نزده کمر نروغلی نو پوٹی پوٹی کی چیز اسمان نروغلی فتخطفه الطیر نو تنگی تنگی کی پوٹے پوٹے کی اتخذتنا پوٹے پوٹے مرغان پا ہوا دے لے دے مرغان لگیا دی پا ہوا باندی خوری کتم شزمکی تو من رسید او تحوی به الریح فی مکان سحیق یا روغور دی بعد پلری مکان کی چورچاتے پتہ نہ لگی دا لیوگان زندسر تا پاتشوں جہنم کی روغور دی چی پتہ نشی چی سوکی تپوسو کی ایای چوکنم واخلی فی مکان صحیح قرآن دام ذکر کی چی شرک بین پکشتے نو بچ کی دینش دغه همیشه لپاره بچی دل نشي سورۃ الانعام کې د انبیاء تذکرہ کړی دا د انبیاء علیهم السلام د تذکرې سره بیا دام ذکر کړي چې چا په دو کې شرک وکړو نو دغه مقام الله ختم کو ازید و رخت سورۃ الانعام ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ذلك هدى الله دا عقیدت توحید خون الله يهدي به من يشاء وانی پدی خونبانی چوکی غواری روانول من عبادی دا بندیانو نئی دا اللہ لوی سود دے لوی پرغون اللہ پچا بانی چوئی کی دا اللہ دا حق پا مسئلہ بانی پوہ کی ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون کہ مخلوق شریک کی دا اللہ سرطوک دا اشرکو سر متعلق نہیں کہ چوک سر شریکی ار شریکی کنا دا اللہ دا ذات سوا چیز سے دی مردیو کو جوندی دی انسانان دی که پیریان دی که ملائکی دی که گٹی لوٹی ولی بوٹی نیرونا سندونا ڈندونا زند سر دی ساوانا قبیسا آر شیچی چا اللہ سر اتک شریک کی لحبط عنهم ما كانوا يعملون یقیناً برباد سوزونا ٹولا چلو کو ٹولے نیکے بربادی دی مدر و جہاز زکاة خیرات دا ہر سے برباد شو قرآن دام ذکر کی چی عقیدہ درست دا خو سرد دا غنا ظلم شرکی سر نی گاڑی را کرے دا سر گاڑی را کر لحبط عنهم ما كانوا يعملون دا صورت کی آیت دعا کیا کی ہوئی سورۃ
سورۃ الانعام آیت نمبر 2 الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. آتو چیزونه ومن حق دا اللہ ایمان دادے ولم يلبسوا ایمانهم بظلم گڑ نکی شرک نکی ایمانی دا شرک سرا یعنی دے سر شرکو نکی بیا چی شرکیو کن ایمان ختم لکا اولئک لهم الامن دا خلق خار دور دے بچاو امنیت دو دے وهم مهتدون ادو دی پسملائے روان. نو شرک و کفر بدتر ظلم دے بدتر مرض دے پا مرضون کی کہ اللہ توفیق ورکی توبہ سے نخلاص شو کہ دی سرا موشو ایز درملی بیان شیدارو دے دا دوزخ پا ورم نپاکی گی دسی پلیت شوئے دے چه دا دوزخ پا ور نپاکی گی ور مزکی دے پاکی گی پیشے و دے دوزخ پا ور پاکی گی نا دے و دا جہنم خشاک دے. دا شرک چه قرآن دمرا بد ویل دی او دا دی مقابل توحید چه قرآن او حدیث کی دا غیس تائینی کرلی دا دی حقیقت سے دا خبرات لگا حمدہ توحید اللہ یو منل یو کی دل ندی مراد صيغه تفعيل مصدر التوحيد يكي دانستان نه يكي بودن واحد دانستان نه واحد بودن. سورہ زمونږ د پخوانی لغت کتاب دی فارسی ترجمه کړی دا هغه وی د توحید معنا دا واحد دانستان نو واحد بودن یو منل دی توحید مانا یو کیدل ندی د توحید مانا یو کیدل چی فی ذاتی ہی یو دے نا د توحید مانا یو منل دی جزا یو منم ذات کیم صفاتو کی یو منم فرق دا دے کنا پختون چی کلمہ طیبہ ہوئی معنی کی نداوی بے شک خدای چه طیبی فنامو دی بل شریک نشتے محمد دی استاد تارا لے گل لے ما قبول کر لے ار پختون تراتی کیت دی توتی تا اولو کی تیمیت کر دے مولو تا کور کیا دی سرد دغنا بے شک خدای چه طیبی اپا زرگون خدایان سرنو نیولی پا زرگون خدایان او بیاداو خبر کی پنامه دی بل شریک نشتے اپا سعودو پنامه شریکان رنور نیولی اللہ تنوی اغیارو تا نمکی مشرکانو ما اللہ ندیولی حبل تے اللہ ندیولی ابراہیم اسماعیل تے اللہ ندیولی اور ذات اللہ تو منات تے اللہ نے دیوی پنامه دی بل شریک نشتے اغم دا من اللہ دا پختونیم مئی پنامه دی بل شریک نشتے او بیاوی محمد دی استاد دے تارا لے گل دے دا صحیح ہوئی ما قبول کردے دا دروغ ہوئی تا سنگا قبول کردے تو دوڑے ہوئی چتا اصول خواه کانا جیب کی روپے کیف ہوئی قدم پا قدم داغا پا دشمنی روانی ہر قدم دی داغا پا دشمنی دی غم داغا پا خلاف خادی داغا خلاف تجارت داغا خلاف زمیندار داغا خلاف سیاست داغا خلاف اجتماعیت داغا خلاف اپنی رپاسو ما قبول کرده تشیری قبول کرده نو دا کلمی دوارا جوڑا که دروغ وی دروغ والی وی پیگی پینا چا پوه کرد دی چی پی پوه کی نو یا با جو پاک انکارو کی چا غذا کلمان رو منم نا لبا چا پلا سر تو رسی او یا با چی پوه شو وی منل نو بیا با صحیح منلی بیا با پیٹنگ بلاری. یوی
څه معنا زدیم یو منم او کنه په دې هغه نه پوه چې زدیم یو منم کنه منم چې په دې پوه کې چې یو منی ایو منی دې سینه بیا وسهالي اجعل الالهه الها واحدا ان هذا لشيء عجاب ولدا الہا تعظیم زینه یک یو الله کو یو د الله تعظیم به بل چا باندې دا خوري را ناشونی خبره تر اوسه موږ نه اورېدلې ما سمعنا بهذا في الملة الاخره ان هذا الا اختلاق دا غلط غد دا سپیغا آواز دا غرنانا غلط ناروا چغا ما سمعنا بهذا دا خمون آوردلی فی الملت الاخرہ پا دیوستی دن کی دی یهودو دی سار دن کی ان هذا الا اختلاق نجدا دے کی وائی دا سپیغا غگ آواز الا اختلاق لیکن دزان نجوڑ کل دروغ ترشیا پا دی کیشتے آلیہ دیر دی اگو پہ پیدا اگو خبر اختارا کولا نو پختون پی چاندے پوا کرے پنجابے پختون پی چاندے پوا کرے نو ذکا اگو پہ پدا گوی ان هذا اللہ اختلاف ما سمعنا بهذا دون دیوی ویلی دی چی پی پوائی پا مسئلہ باندی ازو کی مسئلہ نرسلم دقوی ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ وی دلتا کی فلان کے روی عالمو دا خبری اگا نوی کری قرآن دلتا کی ویلے کی دا خبری پکیتا نوی او پلان کی مولا لوی مولا و نور مولا سرور آغلی پا دی ملک پایمون شریعت جاری کو اگو دا خبر نو ویلے ان هذا الا اختلاق ندی دا لیکن نظان نجور کری دروغ نتو دروغ وائی ویسی چی بپوکیم دا خبر وکی بلا خبر بکنشتی مولیان بر اخلاشو پا منی بانی منی بسنبار شیو کنا دا تلو پیندش پاک با مولیانو شل دیر تالیخ بسر بڑاور طالبان اغو با خدای نتغوخت علوم دا خدای نتغواری دوسترگی بینا اغو بتغوخت خدا جا تیار روڑے مولا سر روانی کلی با گرزیده بے مولیان روان دی شریعت جاری کئی سا شریعت جاری کولو دا مولیانو دی کلی کی روان دو او پلان کو کرا جنکی نسی مال خزن راکی اگو برزان پتان سارا راو پزور بے نکاو کو جنے باقا نور کرو شریعت جاری کو پا نکاح پزور کی ورشتے ولی پی رضانی نکاح کی یا اگر کول جنا کرو آو ایلا نور کولا نو آغا بوتاوی نو سرائی براو پی جنے ورکا نو پزور بے داغا کورو وقتا یہ ملیان شریعت جاری دا ہوئی نتا شریعت وست نو دی کلی تراغلی شریعت جاری کو دو کفر و شرک مرکز دا اڈا و اڈا سا شیپ کی تا حلالو نو حرام طول شکرانی ویر دا جزنو دا خودی پلی شئی چی کم کی گاڑی رکی نرازان سر پلی تای پاکی گی نا و چی سش سر گاڑی رکی و پلی تی نو دلتا بیم شکرانی خواری دا دینو مغستنو چی دا روا دی انا روا دی و شریعت جاری کو جنی لمیڑو گور اللہوان نخودا گور ایلا دا شریعتو نو دا خواہ مجالن دیوئی چی براتا شریعت جاری کوئی ان هذا الا اختلاق ما سمعنا بهذا نو پختون پا دی مسئلہ پوکور واری چی یو دی خود تی یو منی کنی منی تیم یو منا ذات کیم یو منا صفت کیم یو منا او زویم تاسو معنی کتابونی کی بلستی کنا وی هذا ابوکا حقا دستا پلار دی یقینی خبر دی یقینی دیتا ویم نو آگا پیدی پوچھ گاز ما پلار دی ازانا پیدا دا دی ویلو مطلب صحیح چه تو خو مانی چه پیدا دیتنم خود پلارواری حق دی داغا ندی مانا پلارواری حق دی ولن مانا لی نو دستا پلار دی یعنی پلارواری مانا پلارواری دا شانتا اللہ کو یو دے خودتی یو امانا یو تاو سر پدرگونو ٹل کردی تو سرے مریضو شیطان کو نہیں پیجی زنکادن دے اوکسا دے ناغت پرکالا شوی بیستو دا شوی شیطانو پسر آلے اگر سرے اشترل تو جماعت کی امیر سے اگر نتپوزو گئی وی شیطان رانے زبر پر
شکل دا خپل امام نو دا مولا په شکل را ماته چې څنګه چل الله یو دې مې چې بالکل یو یو سرونه دوی دی خو یو سرونه دوی ما ایته سره مې دې سرونه دې یې نو یو د پاسه ته د امام په شکل وسره را خپل امام په شکل باندې خدای یو سرونه دوی نو پختون ته خدای یو سرونه برکړي تا دوی ګر شي دی رشوه دې هم نشته په دې فوکه چې یو یو خسارې یو دی دا مسله ګرانه ده زړه کې کینو ویلیم ګران دي کینولیم ګران دي آسان کار نه دی بشک خدای چې الله ته یوي ذات کې سره می صدا نشته صفاتونو کې سره می نه څوک رارسي نه را مدد کې دی شي نه په غیب پیږي نه قدرت شته نه لاس ته چر باندې لاس کیږي او افات طوفان نه بچي دا هم نشته په دې په کول غواړي نو دا معنا د توحید یو منل صرف یو کېدل نه دي لکه سره منی چې دا پلار دی خو د پلار واره حق ته نه دی منل ته څنګه پلار وای پلار واره حق ومنه دې طریقه باندې جمعات کې سره دی ابي ادب خبرې کې او ته سوچو کا جمعات کی جمعات الله کنه جمعات ته کنه دې جمعات نه پیږي پیګان ته ته جمعات ځای کې دا کوټه جمعات ته د جمعات حق دی د جمعات حق ومنه د جمعات حق نه منل او جمعات دی او زمانه چې د جمعات دا عالم دی سړیا وو کنه زما پیژنم کنه دا عالم دی نو دا عالمه حق ومنه کنه خبره ته وکړه هغه ته وګنی دیو جن سوراخ مانا کئی واحد دانستان یو منل صرف یو کېدو عقیده نه چیو دی بلکې یو منم زه عملی دنیا کې وسره څوک شریکوم نو دې مقابل شرک یا تشریک دی دا الله سره دا الله په ذات کې یا په صفاتو کې څوک شریکول هغه ته ویل کېږي شرک د شرک جرړه سره بنیاد د شرک سره او شروع څنګه شوی دا د آدم علیه السلام نه د ادریس علیه السلام پوری دنیا کې شرک نه و صرف او صرف توحید پیدا شوی شرک د شیس علیه السلام نه پس د نوح علیه السلام د پیدایش نه مخکې په دې میانځ کې څه بزرګان تیر شوي دي ود سواع یغوث یعوق نصر دو مشو په قضا الهی باندې خپل طبعي مر باندې مشو نیکان کسان پنځه دا روایتوم دي یو پیغمبر څلور زامن بیاوم نیکان دي اوسنی کی پیغمبره په شکل او ساتي دي کی د قوم سره مینا وا قوم چې ذات او قتل ولزان ته بیا سریخ کار نو شیطان کار دیوم دا چې نیک سره ژوند دیو نو شیطانی منلو ته راغلی کړی نو چې کله مرشي نو شیطان په څه بیا ستومانه کی سړیا وی دا کوډه د کار سره وای موږ ډیره دې قدرې کړی دا نو په بل طریقې بیا ګمراه کړي دوی چې مرشو ډېر پریشان شو نو شیطان راغی د زبر په شکل باندې یو نیک سړي په شکل یې دومره سره پریشانه زه د هغو تصویرونه جوړ کړم او چې هغه ته ګوره نو ورته تسلی برازي لکه زوی پلار مړ نو چې کله پریشان شو په ګوره واخلي فوټو تصویر عکس نو عکس ته وګوره خولي کېږي تسلی پیراشي یزه تاسو ته تصویرونه جوړم نو دغه شکلونه جوړ کړو وصوا یغوث یعوق نصر نو دوباره شانته کول پریشانه کې کله ضرورت تنگ شو لا وړو ویل عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ
فما عبدوا حتى مات اولئک. طول مفسرون اصحاب الحدیث ذکر کرے فما عبدوا حتى مات اولئک. نو د دې عبادت نشو ترانه چې مشران مشو شیطان طبيعه په لیکه او په خوب کې راته تاسو مشران دې له سره تلو سوکړی جوړ لاشه او الله تعالی چې باران وکي باران وریږي تنشین او الله تعالی چې باران وزري سوکړه نو وګړي واړوي سوکړه اوقات نو غشان ګول کنه هغه په واړوي نو دوی الله ته یې پنځ کوم باران ورا او چې کله باران نو درېږي نو ورې څنګه کېږي چې تاود شي ګرمي بولو شي بچي بارانو د اسمانه پریسيزي می دې طریقه باندې مصیبت او پریشانی کې دو ته وایي نو خلک رو را شروع کو په شرک باندې نوح علیہ السلام پر رب د شرک باندې اولنه پیغمبر ته الله راولېګو قران دیو جن ذکر کوي ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده سورۃ النساء کی تاته می حکم اولګو اهله کچ ملي ګلو وحی نوح او پیغمبرانو ته پر دغنو هغه ته نوح لګلو کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده نو د دې پس پر د شرک باندې پیغمبران شو څنګه راځي ناس به شرکوم دیاته دا خبره هر امت کې د مخکې نه بزیاته ده نمونه جوړه نو هر خپل معظم شکل جوړ کو اذن به اطلاع تعظیم به لکاو شرک په ذات کې شرک په صفاتو کې صفاتو کې بشک شرک شته کړی دی او په ذات کې شرک چې الله باندې بل څوک چا منلې دی دا نو ابن العربی احکام القرآن کی څلورم جلد وسو څلور تل اختمخ وی چې شرک په خلقو کې پسو بنیاد راغله كانوا يعتقدون ان الله تعالى هو الاله الاعظم وان هذه الالهه انما يعبدونها ظنا منهم انما يعبدونها ظنا منهم هذه تشرع ناخذ جساس اسماء ابن العربي ظنا منهم انها تقربهم الى الله زلفى وسو طلوع الاختم مخ باندې د ابن العربي عبارت ده دم جلد کی كانوا يعتقدون ان الله تعالى هو الاله الاعظم دا هو ایمانو دا یقینو چې لوی اله خو الله دی دا نو بیا څه کوي وان هذه الالهه انما يعبدونها ظنا منهم د دې نور تعظیم چې به کوي عبادت په دې خیال انها تقربهم الى الله زلفى چاغدو الله ته په درجه کې نږدې کوي په دې عقیده باندې دا تعظیم دا وکړي دي دا شانتا محمد بن عبد الكريم شهرستانی الملل والنحل کی پینزم جلد چا سر دو جلد والا چاپی نداغی دویم جلد ہے نا سر پینزو جلد کے لئے سر دے ابن حزم کتاب دے
کی اخیر کی داوی دی کتاب یوصل لست یا مخرب پینزم جز دی ابن حزم دا الفصل سر یوزے چاپتے خوچی کم دو جلدوں کے الملل و النحل چاپتے دو جلدوں دمر ظلم داغی دا اخیری جلد اخیری مخدے بیا اگی کی بالجملہ وضع الاسنام حیث ما قدر انما هو على معبود غائب حتى يكون الصنم المعمول على صورته وشكله وهيئته نائبا منابه وقائما مقامه وإلا فنعلم قطعا أن عاقلا ما لا ينحت بيده خشبا صورا ثم يعتقد أنه إلهه وخالقه وخالق الكل دا د بوتانو شکلو صورتون چې چرته دي تعظیم کیږي انما هو على معبود غائب دا د بل معبود شکل له چې هغه غائب دي د نظرونه نو دا شکل له ته جوړ کړی د قبر تعظیم چې کوي څنګه بل قبر دغه نه کوي ولی کوي د دیو دا چې کی على معبود غائب دې کې بل څوک دی دا غوثر واسطه دا اعظم په نظر ناراضي د نظر د توجه دی او ځکول لپاره دا قبر مقرر کړل د ناس دی ولا مقرر کړل د چيري دی ولا مقرر کړل د مانزه دی مقرر کړل دا د سنجا دی ولا مقرر کړل چې دې نن کې به اودس کاو ا دې نن نه به غسل کاو نو دغه زین تعظیم شروع کړی په تعظیم دا رب المعبود چې هغه غایب دی خود دو سره نسبت ته واسطه دو سره دی خور کې باندې اورنه دی بابا ډم تر سواد څنګه پوری وته خلکو په منګو کې وګوري دلته براتله زنانا نارینا بچیان سره هغه به دا ټولم بول او بیا به را سره ته په منګو کې وګوري زمزم یا به هغه ملکونو ته وړي د دې ډن نه پاسه دا وبرازي چې ډن ته یې را دنګلې دی وګو کې دا اثر نه مانی د دې ډن نه پکته دا وګو به دې کوي دا رسیدي کینا نو کته به دا اثر نه مانی خدای محدود دی کې دا اثر دی پامیان ته کې په چاپنی خارق دانی دي دا په جوړیږي وي نو دا به ویمو او دینه براتلو د دیوبو کې څه کمال دی چې د دې ډن نه پاس راتویږي نو دا به کې نشي او د لاندې کې تیوزین نشته دا کمال د څه راغلی انا معبود غائب خبره بل ځای سره تړلې ده واغه نشته اوس نچینی شین د دې نسبت دا سره هغه دلته استنجا کړو دلته او داس کړو ګټه دا الته کې غارم دی اوس مس چې دلته به تو قاطع مشرک نو هغه معلومه په کمر کې وتلار ده هغه ته وخت نه وو کو زنانه وو نو هغه غار به جارو پاس مس هغه جارو کو بابا پني کوي وی دې کې هغه چیرې وخت الله غار کې تور غندلو سره به کې دوی سره به کې دروازه یې ده نه سره به تیرې ده دوی سره به دروازه پکې یې ده تور تیار به پکې نور به کې نه دمو اوس خلکو اوس کې بالکل سور میدان سور له پکې ونه نشته چې سره په سوري باندې کینی نو دا تعظیمی چې کاو دای دا سمسته او دا غار کانو غارو شي سمسته مشتي غیر ولني انما هو على معبود غائب دا تعظیم چې کو نو دای په شکل دا معبود غائب کو دا د سره پر ليكون نائبا منابه وقائما مقامه دې دا بزرگ په دې باندې شودا تصویری دا بزرگ په دې باندې شودا
نقشای دا بزرگ په دې باندې شو دا سمس غار یا داردان دا په دې باندې شو نو په دې وجه باندې دا تعظیم کو نو د څه شرک د خلق په نظر کې د نیکانو خلقو د تعظیم نه شروع شیخ الاسلام رحمه الله تعالی کتاب الرد علی المنطقیین کی وی اصل الشرک من تعظیم القبور دا شرک جانا و بنیاد دا قبرونو دا تعظیم نشورو شیره دا قبرونو تعظیم دا اکاو اولی اکاو پا دا وجبان دا اکاو دا زمانہ کی کتاب دینی احکام القرآن دا ابن العربی مالکی عالم دے دا دے دا دویم جلد دے دویم جلد مقصد 144 وسو تلور تر اختم باندی ہوئی وذلك أنهم كانوا يعتقدون أن الله تعالى هو الإله الأعظم وأن هذه الآلهة إنما يعبدونها ظنا منهم أنها تقربهم إلى الله زلفى اصل مسئلہ کو د تعظیم د نور وا او د بوتانو ډندونو قبرونو نورو ګوتو تعظیم چې شروع کړي نو دا په دې معنی باندې شروع کړي چې د دوه نسبت دا غو سره دی دا بزرګان سره او بزرګان زموږ د نظر نه غایب دي دا دغه په ځای باندې ولاړ دي ظن منو دا مسئلہ شهرستانی لوی عالم د ملل و نحل لوی عالم شیخ الاسلام ابن تیمیہ صفت کی چې شهرستانی چې خلق کوم عقاید بیان کړی دي ملل و نحل دینونه نو د دې شانته بیان چانه دی کړی نو دین دا ذکر کوي کنه انما هو على معبود غائب او دای ولی ذکر کړی دي ليكون قائما مقامه ونائبا منابه دا شکل صورت داغه په دې دی اوس نائبا منابه داغه په دې باندې درته دی بیا دا خبرون ذکر کړي شارستانی دا خبر ذکر کړي وې د خلکو خیال داو چې د دوه د الله په مین کې واسطه ضروري ده لابد للانسان من متوسط ولا بد للمتوسط ان يرى د بنده او د الله په مین کې درېمګړی پکار ده یو خبره ده دویمه خبره ده بیا دا درېمګړی پکار ده چې پستر ولید شي په نظر راځي درمګه ولې پکار دي د دې وجنه پکار دي چې زمونږ او د الله مل کې نسبت نشته او هو فی غایت التعالی الله ډیر چته الله ډیر لوی دی نو زمونږ امونږ ډیر کوزي ډیر ارتاوي الله رب العالمین ډیر پاک دی او مونږ ډیر نه ونی زمونږ د اپمن کې نسبت ناراضي نو دې نسبت لده شي څوک پکار دی چې مونږ سره مخته او د اثر مرابطي ماغسدي نیکان بندیان پیریان فرشتي یا ناکاره چې خلکو په د خو ګمان کړی دی ناکار او توي ناغه د خپل ځان او الله په من کې وسیله نه بني خود ته خخکاری ناکار دی او کو اته خود ته خخکاری نو د په من کې هغه وسیله کړل نو کو غواړه نو هغه وسیله کړل سخی وسیله کړل
ہوتا شادو وسیلہ کہ ہنومان دیوتا شادو وسیلہ کہ دین دوانا غم تعظیم کی چاہو تو اونی بوٹی قوم دا شعیب علیہ السلام دا نختر ون اللہ تا وسیلہ کرنا ونی دا مبارکی ونی دی مبارک بوٹی ان کان اصحاب الائکت لظالمین بانو علا دیر ظالمانو بوٹی اللہ تا وسیلہ کول شہرستانی دال ملل تلورم جل لسم مخباندی وی اعلم ان اصحاب الروحانیات لما عرفوا ان لا بد للانسان من متوسط ولا بد للمتوسط من ان يراف ويتوجه اليه ويتقرب به ويستفاد منه فزعوا الى الهياكل التي هي السيارات الصبر مخکنا شیطان دا عقیدہ ذر کے اوور دولا کہ اللہ استا میل کے جوڑ نرازی میل کے جوڑ لکو پکار دے اگر کو خپل یقین ځان له سوتا لوګو چا ستوري چا انسانان چا پیریان چا فرشتي چا ونی بوټي رنگونه او ځای کړل نو دیم ځل خبرو ته کې دا واټول شیطان چې دغه سيزونه خو هر وخت په نظر نه راځي نو ضروري چې هغه دي شي نه خو هغه کې ویلې کېده